کلالي صاحب فرهادي صاحب چې کوم اندېښنه وښودله، دغه اصلي اندېښنه ده چې د یوه مودې نه خلکو کې موجوده ده، داسې نه چې افغانستان دغسې حالت ته لاړ شي چې یو ځای کې به طالبان وي او طالبان هم امریکا سره توافق کړی دی او فیصله یو بل سره رسمیت پیژني، کابل او یو دوه ښارونو کې به یو بیل حکومت وي، یو ځای کې به مارشال صاحب دوستم وي، بل ځای کې به علی پور وي او قیصاري موسی یو څوک کېږي، نو که افغانستان دغسې وضعیت ته لاړ شي او رئیس جمهور دغسې نیت ولري چې که والله د جنگ په ادامه وي قدرت نه پرېږدي او مذاکرات به نتیجې ته نه رسیږي، نو دا به څه رقم وضعیت افغانستان کې، نتایج به افغانستان ته څه وي؟ داس ګورئ، دغه مرحله چې اوس بین الافغاني خبرې شروع کېږي لا هم مبهم حالت ده، ډېر واضح نسی تعریف دی چې ښه طالبان په بین الافغاني خبرو کې سر کې اوربند اعلانوي که نه اعلانوي. احتمال دا ده چې طالبان شاید اور کم ته دوام ورکړي، خو دا دې پورې اړه لري چې دواړه لورو نیتونه څومره مثبت دي د اور کم ساتلو ته. که یو اوربند فرض چې ویلي چې طالبان فکر نه کوم که اوس اوربند تاظیر شي، تاسو فکر کوئ طالبان به په دې اول دور د مذاکراتو کې اوربند تاظیر شي؟ زه فکر کوم طالبان د اور کم ته دوام ورکړي، څنګه چې فرهادي صاحب ویلي زه ورسره موافق یم، ځکه چې مذاکره د راکړې ورکړې بحث ده. طالبانو قوت اوس جګړه ده، اعمال فشار دوی په جګړه کوي، که چیرته دوی نه په اول کې اوربند اخیستل کی اوربند دوی اعلانوي نو دوی مقابل کې اوس غواړي او دومره شروع کې. زه فکر نه کوم افغان حکومت هم یا دلته سیاسي لوري هم تیاری څه ورکولو ته، نو اورکم به روان دي د دې لپاره چې فضا هم یو څه مثبته وساتل شي او د خبرې په نورمال حالت کې دوام پیدا کړي. د دې پورې لري چې بین الافغاني خبرو جریان څنګه پرمخ ځي، څومره په مثبت لوري ځي، څومره دواړه لوري یا ګڼ لوري چې دلته حضور لري هغوی په یو رښتینولۍ او په یو صداقت غواړي د خبرې پرمخ بوزي؟ که په طبي توګه یې پرېږدي، خو تاسو هم پوهېږي ټول پوهېږي چې تفاوت دومره دی چې په اسانه دی نتیجې ته رسېدل، حتی که ټول صداقت هم وي، که ټول خواوې په صداقت هم سره کښېني تفاوت د نظرونو دی، شل کالو ډېر تفاوت راغلی. لیکن د میاشتو میاشتو مخالفت اشرف غني د اوبراین په یو تلیفوني مکالمې د منځه لاړو، دغه اراده تاسو څنګه ښکاري؟ بن کې مونږ ولیدل چې څنګه په ظرف څو ورځو کې خلک یو نتیجې ته ورسېدل، نو اوس تاسو ته اراده څنګه ښکاري؟ هماغسې ده، د اوبراین تلیفون به اوس هم کارګر وي او همدغسې به زمینه مسایده کې خبرو کې چې نتیجه نتیجې ته ورسېږي او که څنګه؟ څومره چې زه معلومات لرم، نن ملا برادر دوحې ته رسېدلی او خلیلزاد هم دوحې ته خوځېدلی، نو هغه د مذاکراتو په رسمي پیل کې به خلیلزاد هم ناستي او زه فکر کوم دا به د مذاکراتو تر دوام او تر پرمختګ پورې به همیشه خلیلزاد او د هغوی ټیم یو ډول مذاکراتو کې مستقیم شاید داخل نه وي، خود یې پردې تر شا به هغوی حضور لري او چیرته چې د هغوی فشار ته ضرورت وي هغوی به خپل فشار واردوي. تیر کال چې په دوحه کې جولای 2019 کې په دوحه کې کوم بین الافغاني ناسته وسوه، کابل کې استازي لاړل او د طالبانو استازي سره کښېناستل، زما یادېږي په وروستیو ورځ چې غالباً درېیمه ورځ وه، د شپې تر 12 بجو پورې ګډه اعلامیه نه تیارېده، ډېر تند او تیز بحثونه وسول، حتی یو مرحله کې د کابل ټیم پورته سله مذاکراتو هغوی ویل چې موږ موافقې ته سره نه رسېږو، خو وای چې کله دوی خلیلزاد سره د هوټل په لابي کې مخ شول پښتنه یې وکړه، دوی ویل چې طالبان خو تیار نه دي چې موږ سره هوکړې ته سره ورسېږو او ګډه اعلامیه خپره کړو، نو خلیلزاد دوی ته وویل چې خیر دی لاړ شئ تاسو ورسره موافق شئ. نو کله چې دا ټیم راوګرځېده بیا موافقه سره وسوه او ګډه اعلامیه خپره سوه. نو په همدې اساس زه فکر کوم چې کله د بین الافغاني خبرې پیلېږي د امریکایانو رول به په دې کې ډېر ټاکونکی ډېر مهم به وي، ځکه موږ په تېرو شپږو میاشتو کې ولیدل، د تېرو شپږو میاشتو ډېر څه وښودل، نو په دې اساس راتلونکي کې هم د امریکایانو رول په ګڼو مواردو کې هغه ډېر مهم ده. نو دا توافق چې د امریکا د فشار په نتیجه کې د هغې مداخلې په نتیجه کې رامنځته کېږي، دا خو به طبیعي ده چې د افغانانو ترمنځ یو طبیعي توافق نه وي، نو د ده مؤثریت به څومره وي؟
خب د طالبانو اصلا د مذاکرات د طالبانو او د افغان حکومت جمع ګرنو افغان سیاسي لورو ترمنځ کیږي. بالکل دغه فرهادي صاحب چې ولی اصلا من یو ډول بیا هغه سنتي افغانستان ته ورګرځو، کله چې من وایو ولی د مذاکرات د مستقیم طالبان افغان حکومت ترمنځ نه کیږي، ځکه چې په دې ټول پویږي نړیوالم په دې پویږي چې دلته ګڼ سنتي رهبران دي چې هغوی په سیاست باندې څه مثبت څه منفي اغیز لري. په دې اساس د مذاکرات بین الافغاني دي، هم طالبان هم افغان حکومت په یو برخه او هم ګڼ افغان سیاسي لوري په همدې اساس د مذاکرات دوی سره کیږي، ځکه دوی په راتلونکي کې اغیز لري. اوس هغه لوري چې هغوی فکر کوي چې د افغانستان په راتلونکي سیاست کې دوی ځای لري، دوی هڅه کوي چې موافقې ته سره ورسیږي. ډاکټر صاحب عبدالله چې تازه آمادګي ښودلې چې د اساسي قانون پر سر هم هغوی بحث ته تیار دي، چې هغه کوم تعدیلات راسي یا تر دې مخکې د موقت ادارې پر سر هم هغه خپله آمادګي ښودلې وه، دا ښیي چې ډاکټر عبدالله غواړي چې د افغانستان په راتلونکي کې یعنې د سولې له هوکړې وروسته افغانستان کې هم دی سیاست وکړي. او ډاکټر عبدالله تک اوس قطر ته نخی چې دغه تصمیم دی چې دا خبرې زر نتیجې ته ورسیږي، ځکه داسې یو څوک خبرو ته ځي چې د تضاد په ځای آشتی او تعامل ته زیات تمایل لري. ډاکټر عبدالله سره له دې چې نږدې 15 کال طالبانو سره جنګېدلی ده، د احمد شاه مسعود نږدې کس و، خو لاغې رئیس چې د سولې بهیر جدي سوی ده او امریکایان په دې کې جدي سوي دي، ډاکټر عبدالله دریز تر ډیره د مخالفت دریز نه ده پاتې سوی. دغه دریزونه هم ښیي چې دی نسبتا انعطاف ډیر لري، یو مذاکرې ته تیار ده، سری کرښې کله هم نه دي یادې کړي. دا ټول هغه ټکي دي چې ښیي چې ډاکټر عبدالله تفاهم په نیت هلته ځي. اوس خو چې دی ځي دوحې ته، هم د مصالحې ادارې شورا مشر ده، رسمي هلته دعوت سوی ده چې دی هغه اوپننګ یا د مذاکراتو پرانستنه کې برخه واخلي. اما په عین وخت کې که په شخصي لحاظ وګورو، ډاکټر عبدالله لیوالتیا لري دغو بحثونو سره، تر ډیره دریزونه مثبت دي، تر ډیره دریزونه انعطافي دي. نو دا ټول هغه څه دي چې ډاکټر عبدالله غواړي چې دغه پروسه ښه پر مخ لاړه شي، نارمل پر مخ لاړه شي. لیکن نړیوال تصمیم د امریکا اراده هم دغه څه ده چې دغه مذاکرات زر نتیجې ته ورسیږي. تر کومه چې زه فکر کوم امریکایان لیواله دي چې دا مذاکرات زر پیل شي او زر نتیجې ته ورسیږي. په ګڼو مواردو کې چې مونږ سره د یو تیوري وده یو خواته، د غزن هم ټول د امریکایانو ستراتیژي ده، اما بل خوا کې وګورو که امریکایي فشار نه وای، شاید دغه شپږ میاشتې په 1200 میاشتې او 1300 میاشتې باندې اوختي وي. نو زما دا سوال هم دی چې دا فشارونه اوس اوبراین شپږ میاشتې مخکې یا څلور میاشتې مخکې دا تلیفون په همدې لهجه کولای شو، ولی څلور میاشتې وروسته یا شپږ میاشتې وروسته په دې لهجه؟ زه فکر کوم امریکایانو فشارونه وارد کړل، د امریکایانو فشارونه تدریجي ول، یو ځلې هغوی نه سوای کولای چې هغه د فشار کومې آلې یا کوم آپشنونه چې دوی په لاس کې لري هغه یو ځل وکاروي. په تېر مارچ کې چې پومپیو کابل ته راغی، چې بیرته وګرځېده، ډېره تنده اعلامیه ورکړه، ګواښي وکړه چې کومکونه به قطع کېږي، او په واضح ټکو یو لیکلي ول چې دغه حالت د امریکا له ملي ګټو سره همغږي نه لري. نو ډېر واضح پیغام و. ځای ځای په ډېرو مواردو کې د امریکایانو لخوا فشارونه وارد سول، چې وروستی دی براین ټلیفون ډاکټر اشرف غنی ته دغه سی په ورته ډول د بین الافغاني خبرو په جریان کې زه فکر کوم چې دی غوی رول او دی غوی غیز خپل ځای لري، خپل اهمیت لري. بس جناب فرازی صاحب، شما قبلا گفتین که افغانستان آل ارجحیت اول امریکا نیست در سیاست خارجی، موارد دیگه هم هست که برای امریکا بسیار اهمیت داره، عراق است، لیبیا است، مناطق دیگه است. لیکن شما در گفتگوی خود اشاره کردین که چینایا علاقه دارن در افغانستان پروگرام سی پیک و یک نو یک کمربند یک پروگرام بزرگ است که چین بران داخته و امریکا مخالف از اوست، فلحاظ اهمیت افغانستان خود در جایش هست. در این وضعیت منافع امریکا چی را ایجاب میکنه؟ ثبات در افغانستان یا ادامه جنگ؟ چی فکر میکنین امریکا خواهانی چیز در افغانستان؟ سب امریکا و ناتو، به خاطر که در جنگ افغانستان ناتو هم شامل است و برای ناتو هم یک مصرف بزرگ است، و ناتو امروز در لیبیا در شاید کمکش خواسته شود در
لبنان، شاید در کشمکش هایی که بین یونان و ترکیه است که خود ترکیه هم عضو ناتو است، بسیار جنجال کلانتر نزدیکتر دارن به اروپا اینا ناتو. که ناتو هم در گوش امریکا گفته میره که اگر شما میخواین که ما فوکس ما از افغانستان کمتر شود ما قبول داریم. درست اناله، بله درست است که متاسفانه افغانستان به خاطر معادنی که داره فوکس چین خواهد بود و یک کشمکش بین چین و هند و پاکستان و چین که حالا یک جای هستن و حالا چین هم را ایران هم قرارداد امضا کرده 25 ساله قرارداد استراتژیک سر خرید پترول از اونا، افغانستان در سالیان آینده در این طور یک موقعیت مشکل خواهد بود و باید که جوانایی که در آینده از ما امور میگیرن متوجه باشند که چی رقم امو مفاد افغانستان بسنجن بدون از اینکه یک دفعه قرد شوند به این طرف یا یک دفعه به اون طرف. شما تاریخ افغانستان از مکده بهتر میدانین که ما در اخیر حکومت داوود خان وقتی که داوود خان روابطش با برژنف خراب شد این کودتای کمونیستا را بعجله ساخت، بعد از اون باز اون ما افتادیم برای تقریبا 22 سال یا چقدر در یا 12 سال امرای کمونیستا و بعد از اون جنگ داخلی باز آل به این طرف دیگه. اما در هر دفعه مشکل سیاستمدارای ما این بوده که منافع داخلی بیخی از پیششان گم شده و فکر کردن که ما به اصطلاح اینمی ابرقدرت ما را دوست داره و ما را تا آخر در سر شطور این طرف و طرف میبره و آله که ابرقدرت ها مشکلات اقتصادی هنگفت خود دارن، اینا برای یک مملکت مثل افغانستان حاضر نیستن که پول زیاد مصرف کنن به خاطر که دیگر رقم اینا نمیتونن، وقتی که یک جای حضور نظامی دارن بسیار پیسهشان زیاد مصرف میشه، نفرشان کم کشته میشه پیسهشان زیاد کشته میشه و سیاستمدارا در این 18 سال اخیر اصلا هیچ به این فکر نبودن که افغانستان چی رقم ترقی اقتصادی کنه، فکر کردن که حال ما افتادیم دیگه در جانب امریکا و امریکا ما را همیشه پیسه میده و این حالت دوام میکنه و میگه نتیجهش چی شد؟ نتیجهش امروز شد که ما امروز برق نداریم، برق باید وارد کنیم، او رئیس جمهور تاجیکستان زنگ میزنه که دیگه برق نمیفروشم، باز یک هیئت میره اعلان میکنه که این ما از ازبکستان برق خریدیم، آفرین دیتان، اما قیمتش نمیگن که 5 چند تاجیکستان است. درست؟ این تو حقایقی برای مردم افغانستان باید گفته شود که ما در یک حالت حساس هستیم، یک ملک غریب هستیم، یک ملک هستیم که همسایه‌ها دست بسیار دراز دارن، ما باید متفق باشیم برای آینده افغانستان و مسائل افغانستان قومی نبینیم و ملی ببینیم و برای دفاع از سرحدات افغانستان که امروز در زیر سلطه اشرف غنی سرحدات افغانستان هم هیچ مسئولیت ندارن. شما دیدین که در ایران ایرانی ها چی رقم وضعیت کردن در هریرود و هر روز در سرکان و در ترخم و در بله یا پاکستانی هم برای از اینکه سرحدات افغانستان از اشتفا شد ما باید همین ما یک جای باشیم و ملی حرکت کنیم با طالبا. با طالبا فکر میکنین که چون این چیزی ممکن است، یعنی نظام افغانستان یعنی و طالبا بالاخره به یک نتیجه برسن که چیزی که شما میگین ملی فکر کنن و ملی عمل کنن؟ یکی از وظایف ما و رسانه ها و جناب شما و جوانانی که هستن با همراه ما است که ما طالبا را از میدان کلاشینکوف بکشیم به میدان مذاکره، تدبیر، حرف زدن و جوانانشان را جذب کنیم و فرض کنین که اگر مثلا بزرگانشان مغزشان حک شده با یک رقم جوانانشان رو ما میتونیم که جذب کنیم. این کار دکتر اشرف غنی کوشش کرد که کنه اما ناموفق بود به خاطر که خودش من قسمی که بیشتر عرض کردم یک شخصیت سنتی نبود در افغانستان و این در افغانستان در آینده رهبریت پیش باید به شخصیت‌های سنتی باشه که تمام کود و پیش آمد مردم افغانستان خوب بفهمند و بتانند که امرای طالبا بله بعضی ولایت‌ها هست که باید در وجه
ما قبول کنیم که طالبان در اونجا یک نظام شدیدتر میارن، اما باید امیران برشان ما بتانیم بگوییم که دختر شما، زن شما، خواهر شما خب باید مکتب بره، در اونجا خب باید یک دکتر زن باشه، شما باید است که اجازه بتیم که در قید شرایط اسلامی بیزو افغانستان شما که ببینین از امی کابل که میبرین، حتی در کابل یک جامعه بسیار کانسرواتیو است به اصطلاح، یعنی که این چیزی که در تلویزیون میبینیم در خانواده ها هم نیست، این چیزی که ما در تلویزیون میبینیم در بعضی تلویزیون های بزرگ که ما میبینیم، این تقریبا کلتور میخواد کش کنه به یک طرف دیگه، اما در اصل اگر در افغانستان یک حکومت بیاید که صلح باشه، خون ریزی نباشه و طالبا باشن، اما یک حکومت باشه در کابل که خدمات را برسانه، خدمات صحی، خدمات درس و تعلیم، نه با اون رقمی که مکتبا ساخته شد، معاش مکتبا خورده شد، معلم ها خیالی بود. یعنی ما مردم به خود بسیار جفا کردیم در 18 سال گذشته، بله. بسیار جفا کردیم، بسیار اینجا پیسه ما آمد، بسیار پیسه زایی شد، بسیار فرصت زایی شد، و دیگه باید رهبرای ما امو دوستا و برادرهایی که پیسه خوری میکنن یاره در دور خود دیگه نبیارن، مردم صادق بیارن که خدمت کنن به طفل غریب وطن. تشکر جناب فرادی صاحب، سلامت باشین. جلالی صاحب، د څول خبري کیږي، هله داده چې موږ څول وخت لا ورو لکه څنګه چې مخکې باسو کو د ډاکټر صاحب عبد الله موقف او سس قول د امریکا تصمیم هم دغه څه دی چې افغانستان باید بلاخره څول وخت لا ورشي، لیکن عملا ځینې کارونه داسې دي چې هغه د جنگ خوا ته مونږ بیای، مثلا دا د ملیشو جوړولو جریان چې روان دی، قیصری سره څه کیږي، نورو سره څه کیږي، دا څنګه ارزوي امریکا کې رښتیا؟ ځنه اوس مثلا حکمت یار څه ویل چې هند ته ملي یا بل څوک شي ته ملي کی، لیکن د امریکا د خواهش نه بغیر ممکن نه ده چې افغانستان حکومت دې ملیشه سازي وکړي، دا خو ډېره یو غټه خبره ده، نو تاسو ته څه ښکاري امریکا څه غواړي؟ متاسفانه واقعیت دا ده چې د افغانستان په سیاست کې خصوصاً په تیرو اتلسو نولسو کلونو کې ډېر هیوادونه دخیلی ول، ډېر لاسونه اوږدس ول، او حتی از موږ په ډېرو لویو ملي مسایلو کې بیرونی فکتور تر داخلي فکتور ډېر برلاسی دی او ډېر حاکم دی، هغوی پکې موقف نیسي. اوس که د امریکا رسمي پالیسي ته وګورو، د امریکا د وزارت خارجه له تاسو چې کوم سیاست اعلانیږي د افغانستان په تړاو، هغه ترکیز په سوله ده چې هغې ګڼ موارد دي، لمصرف نیولی تر د امریکا لپاره د دغې جګړې دوام، عامه افکار، نړیوال ذهنیت، نړیوال اجماع، په سیمه کې بدل شوي شرایط، دا ټول هغه څه دي چې امریکایان دې ته واداره کوي چې دغه حالت نور د ادامې وړ نه ده، دغه حالت نور نسی کولی د دې حالت دوام چې د امریکا ستراتیژیکې ګټې خوندي کړي، بنان هغوی تصمیم نیسي چې دا حالت بدل شي او یو نوی افغانستان سره سوچ د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وی هغه خو دا خبره ده لکه څنګه تصویر، لیکن سوچ وزارت دفاع وی او سوچ دلته زه یو وخت کې یو د افغانستان یو امنیتي ادارې یو وزیر سره خبرې کولې، نور کسان وو، نو هغه ویل چې امریکایي جنرالان موږ ته وایي چې موږ تاسو سره او مطمئن اوسئ، وزارت خارجه څه وایي دا دونه احمد دلری، نو دغه اطمینان چې ورکول کېږي او د دغه اطمینان په اساس باندې چې عملاً څه په جبهو کې په جنگ په ډګر کې روان دي، نو دا خو بیا بله قصه کوي ملیشه سازي. تاسو وګورئ انس حقانی د 19 ساتلی بندیان یې خوښه وکړه نو خلاص یې کړل، نو ملیشه جوړول خو د امریکا د رضایت نه بغیر د حکومت کله کوي شي، نو څه فکر کوئ؟ زه فکر کوم جنرالان به نور ارادې لري، هغوی به نور تصامیم لري، خو که تر دې دمه وګورو د سولې په برخه کې د امریکانو چې کومې ژمنې کړې دي هغې سره ګام په ګام دوی پرمخ ځي او عملي کوي یې. پاتې سوه بل د هند مسله. هند یو له هغو محدودو هیوادونو ده چې متاسفانه د افغانستان د سولې بهیر کې د هند رول ډیر مثبت نه ده، حتی له امریکا سره هند په دې کې تفاوت د نظر لري چې هند په ډیرو مواردو کې امریکا سره په سیمه ییزو سیاسي سیالیو کې او په نړیوالو مسایلو کې همغږي لري،
استراتیژیک پارتنران دي. خود افغان سولې په تړاو امریکایان تقریبا هڅه وکړه، خلیلزاد سمو د مخې هندیانو ته دا خبره وکړه چې تاسو هم خپل طالبانو سره مخامخ په تماس کې سي کسان دیکھنے لري، دغه په تړاو باید ځان ډاډه کړي. هندیان متاسفانه د افغانستان وضعیت ته کاملا لیو د اسلام آباد له زاوی ګوري. دوی فکر کوي چې دلته د سولې په برخه کې دا طبیعي ده چې هندیان په دغه غي زاوی نه ګوري. هند ته یو موقع ده، فرصت ده چې دلته په ترتیب داسې چا حمایت کوي چې سبا ته نفوذ د هند نفوذ ته زمینه مزیده کی، د اسلام آباد نفوذ محدود کی. لیکن دا کار افغان حکومت کوي او افغان حکومت د امریکا د خوښې نه بغیر دا کار کوي شي. دا حالا ډیر پیچلی ده. افغان حکومت په لویه کې چې وګورو د امریکا له خوښې پرته څه نسي کولای، خو دغسې ځای ځای ملیشه جوړول چې په هغې کې بیا خصوصا د هند غوندې یو دولت رول وي په محدوده کچه کې افغان حکومت یو څه کولای شي. زه فکر نه کوم چې دومره د امریکا په لویه وړه مسله کې ډېره مداخله وکړي، ډېر د رول ولري. امریکایان له لویه سره غواړي چې افغان حکومت د سولې خوا پر مخ لاړ شي، د سولې په طرف ګامونه پورته کړي. دا کار دا ننګي کړه ملیشه جوړول د امریکا دغه هدف، یعنې که د سولې راوستل د امریکا هدف هغه ننګي. نو ګوره که په تېرو شپږو میاشتو کې امریکایان غوښتل دا پروسه لږ تیزه پر مخ لاړه شي، خو ما مخکې مویل چې افغان حکومت په دې وتوانېده چې دا پروسه حداقل وځنډوي. اوس ملیشي ور د مخه لاسته که منګه له 2011 وګورو اربکیان ملیشي وي یا محلي اردو بحث د ملیشي دي یا خپل د دوستم حضور په شمال کې وزینې جګړې د کولې، هغه ټولې یونیفرم دار ملیشي دي، نور ملي دي، مرکزي حکومت تر امر تابع نه دي. دا شی له پخوا موجود ول. زه فکر نه کوم چې د امریکا حکومت دی په دومره جزئی مسله کې، یعنی یا په بل اصطلاح امریکا حکومت دا درکوي چې اوس که صرف قیصری حمایت کیږي یا صرف علی پور حمایت کیږي، دوی نسی کولای چې د طالبانو په وړاندې دومره لوی خنډ جوړ کړي چې هغه د سولې پروسی پر وړاندې یو ایماني حیثیت ته پیدا کړي. جمعي توافق رامنځته شي به قیصری او دوستم دونه غټ رنګونه نه ده. زه په همدې باور یم چې قیصاري دوسته ملیپور دغه محدود ملیشي دي چې په ځینو سیمو کې دي. کله چې طالبان په وړاندې د امریکا او ناټو یو نیم لک پوز جنګیږي او دا حالت نسی بدلی ده، یو افغان حکومت د خپلو ټولو وسایل او تجهیزاتو سره د قیصاري دوستم نه نور هیوادونو ملاتړ کوي بیا هم ننګونه نه ده. دا بحث ما تر اوسه واضح هم نه ده چې کوم هیواد به خپلې ګټې له هند پرته دومره لویه کچه سرمایه گذاری کوي چې د ټول اجماع او د رسول او د موج په خلاف حرکت کوي، دوستم حمایت کوي یا قیصری حمایت کوي او پغه پدی وتوانیږي چې دا پروسه خند سره مخ زکه خو د امریکا په نیت شک ده کنه، زکه د ټول موج خلاف څوک کار نشي کولای. لیکن چې کوي خو معلومیږي چې دا ټول موج خلاف نه دی. ما وویل چې امریکایانو ارزونه بدایي چې دغه جزئی حرکات موج نسی درولای. ډېر زیاته مننه کوم، مدان سلامات سي ګران لیدونکو، تاسو نه هم مننه تر اوسه پورې موږ سره وای. راتلونکي بحث پورې خدای سپارو، الله مو ملشه.